Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Homo Biology. Carbohydrate mung shuru kariu. Introduction to carbohydrate ta lecture ma upload karle. Bia ma classification shuru kru che carbohydrate mung so group un divide kau. Ne baaki manu sakarat lecture che de amma upload karle. Nan dvim qisam de oligo sakarat an no pade lecture ke bus tas to ma che oligo sakarat che de da sate khudayat sate che de carbohydrate dvim qisam de او دا ټاپک چې دی دا کلاس 11 بایولوژي دا او سیکنډ نمبر چپټر دی نو اولیګو سیکرایډ لږ کل راشي نو دا اولیګو سیکرایډ چې دی دا اصل کې دوال پاس دی دا اولیګو مطلب دی پیو پیو مونږ وایو لک ډیر او سیکرایډ چې دی نه مونږ شوګر ته وایو نو اولیګو سیکرایډ مطلب دا شو چې ډیر یونټس راوند شي د شوګر نه هغه ته مونږ اولیګو سیکرایډ وایو چې کله شوګر مالیکول ډیر شي راغون شي په یو ځای باندې یو ګروپ جوړ کی ناغه ته اولیګو سیکرایډز ویل کیږي نو کاربوهایډریټس کانټین پیو شوګر دا داسې کاربوهایډریټ چې په دې کې چې لږ شوګر یونټ چې دی د مانو سیکرایډ په نسبت کې لږ سی وای نو ټونه والا د ټینه پورې چې دی دا کې دی شي اټ از فارم بای کنډنسیشن ریاکشن د په کنډنسیشن ریاکشن باندې چې دی یو ځای کیږي د دې مطلب دا دی چې ډیر شي شوګر مالیکول راغونډیږي نو هغه زموږ سره اولیګو سیکرایډ یو ګروپ جوړی د جیکل راونډیږي نو د تمګ کنډنسیشن ریاکشن وایو اټ کین بی هایډرولایزډ که تاسو یا دی نو په مانو سیکرایډ کې موږ دا ویلو چې مانو سیکرایډ کین نن بی هایډرولایزډ دا غي مطلب دا چې مانو سیکرایډ سره ایس هم نکیږي مانو سیکرایډ چې دی هغه نه بریک ډاون کیږي دا غي وجه دا وا چې مانو سیکرایډ چې دی هغه صرف یو شوګر یونټ وو هو اولیګو سیکرایډ چې دی نو په دې کې شوګر یونټ چې دی هغه ډیر زیات سی وادي یعنی د ټونه والا د ټینه پوری دی نو دا یونټ چې دی دا د یو بل نه جدا کیدی شي خو چې کله دا یونټ د یو بل نه جدا کیږي نو دې ته مونږ وایو هایډرولیسس یا هایډرولایزډ بیا د دې پراپرټیز یعنی چې د اولیګو سیکرایډ خاصیتونه سي دي څه خاصیت دی نو دې آر سویټ ان ټیسټ دا په ذائقه کې ډیر زیات خواږی بټ لیس دین مانو سیکرایډ خو د مانو سیکرایډ نه جدي دا خواږ نه دی دا غي په نسبت باندې د لکوټې کم خواږی اټ از سلوبل ان واټر د اولیګو سیکرایډ چې دی د په واټر کې سلوبل دی دا چې دی په واټر کې حل کیږي دا یې مطلب دا دی چې کله جسم ته لاړ شي نو زموږ په جسم کې بلډ دی او دا غیر علاوه واټر دی نو دا په کې چې دی حل کیږي د ګلوکوز یونټس آر بانډډ بای ګلایکوسیډک بانډز نو شوګر یونټس چې کله راغونډیږي نو هغه ته موږ ګلوکوز یونټس وایو نو دغه ګلوکوز یونټس چې کله راغونډیږي او دا کله اولیګو سیکرایډ جوړی نو د ګلوکوز چې کوم مالیکولز دي د دې چې کوم یونټس دي د دې په دې منځ کې چې کوم بانډ جوړیږي نو هغه ته موږ ګلایکوسیډک بانډ وایو نو وین ټو شوګر یونټ کمباین اټ فارم ډای سیکرایډ دا یې ساتي چې کله د شوګر دوه یونټس راغون شي چې کله د شوګر دوه مالیکول راغون شي نو هغه چې کم کاربوهایډریټ جوړی نو هغه ته موږ ډای سیکرایډز وایو او دا ډای سیکرایډ چې دی نو دا د اولیګو سیکرایډ چې دی یو قسم دی تری شوګر یونټس فارم ټرای سیکرایډ او چې کله د شوګر درې یونټ راغون شي نو هغه ته موږ ټرای سیکرایډ وایو ټرای چې دی موږ درې ته وایو او ډای چې دی موږ دوه ته وایو ښه بس دا موږ ته یو د ډای سیکرایډز راولو په استادو په کلاس 11 په بایولوژي کې کم ډای سیکرایډ چې دی نو دا د اولیګو سیکرایډ یو قسم دی نو بده کې موږ ډای سیکرایډ وایو ډای موږ وایو دوه ډول سیکرایډ چې دی موږ شوګر ته وایو یعنی کله چې دوه شوګر مالیکول یا دوه اټمونه یا دوه کاین راغونډ شي نو هغه ته موږ ډای سیکرایډ وایو نو موست کامن اولیګو سیکرایډ په اولیګو سیکرایډ کې د ټونه عام قسم چې دی هغه ډای سیکرایډ دی پاوند بای یونین اف ټو سیمپل شوګر چې کله دوه سیمپل شوګر راغونډ شي نو هغه ته چې دی موږ ډای سیکرایډ وایو اگزامپل دی سری سکروز مالټوز اینڈ لیکټوز دی مطلب دا دی چې ډای سیکرایډ زموږ سره درې قسمونه دي یا د اولیګو سیکرایډ زموږ سره درې قسمونه دي اګه یو سکروز دی یو مالټوز دی او یو لیکټوز دی نو دا به نمبر نمبر وایو چې دا سې دي اول به موږ ورو لیکټوز چې لیکټوز څه شی دی پاوند بای یونین اف ګلوکوز اینڈ ګلیکټوز و زموږ سره ګلوکوز عام یونټ دی د کاربوهایډریټ او ګلیکټوز چې دی نو د ګلیکټوز دی د مانو سیکرایډ دی نو کله چې عام کاربوهایډریټ او د مانو سیکرایډ رایوز شي نو دا چې کوم کاربوهایډریټ قسم جوړی نه هغه ته مونږه لیکټوز وایو او لیکټوز په سکه پاوند ان ملک شوګر کومګه پوی ته وګورو نو په پوی کې د پوی نه مونږ ته کاربوهایډریټ ملاويږي او کلسیم ملاويږي نو کوم کاربوهایډریټ چې مونږ ته ملاويږي نو د پیونا نو پاکی چې د لیکټوز مس دا څنګه جوړیږي ګلوکوز او ګلوکوز رایوز شي نو هغه چې د لیکټوز جوړږي او واټر په دې کې د یو ګلوکوز چې د عام کاربوهایډریټ او د بل ګلوکوز چې د نو د مانو سیکرایډ ته اشاره ده
نو دا په بدل کې موږ لیکټوز راکی او واټر راکی بل سکروز دی نو سکروز څنګه جوړیږي پاون بای یونین اف ګلوکوز پلس فرکټوز از ایکوال ټو سکروز پلس واټر سکروز چې موږ سره جوړیږي نو زموږ سره یو عام یونټي د شوګر چې هغه ته موږ ګلوکوز وایو او د دې سره یو مانو سکرایډ یو قسم یو ځای شي چې هغه ته فرکټوز وایي نو دا دواړه چې کله یو ځای شي نو دا موږ له سکروز او واټر راکوي اټ از پاونډ ان شوګر کین اینډ شوګر بیټس دوست دا سکروز زموږ سره بس کی دا به غني کی کله چې موږ غني خورو نو په هغه نه موږ ته سکروز ملاوي کی او دا غني علاوه شوګر بیټس نور داسې خوږې میوې چې هغه کله موږ خورو نو په هغه موږ ته سکروز ملاوي کی ان پلانټس کاربوهایډریټس آر ډیسټریبیوټډ ایز سکروز خو موږ د پلانټ نه زیاتره چې کوم کاربوهایډریټ الو نو هغې ته موږ سکروز وایو بیا زموږ سره دی مالټوز اټ از فاونډ بای د یونین آف سمپل شوګر آر ګلوکوز یونټ چې کله عام ګلوکوز یونټ چې کله رغونډیږي نو چې کوم کاربوهایډریټ قسم جوړوي یا د اولیګو سکرایډ کوم قسم چې جوړوي نو هغې ته موږ مالټوز وایو نو تاسو وینئ چې ګلوکوز او ګلوکوز رغونډ شي نو هغه مالټوز راکړي او واټر راکړي نو سکروز او د دې نه مخکې چې زمون سره کم لیکټوز جوړیږي نو دا غي سره د ګلوکوز سره مانو سکرایډ یو ځای کیږي خو چې کله مالټوز جوړ زمون سره جوړیږي نو دا صرف ګلوکوز او ګلوکوز سیمپل دا میلو شي نو زمون سره مالټوز او واټر راکی او دا زمون سره بس کی دا زمون سره په فروټس کی د فروټس نه چې موږ کم سیز اخلو نو کم کاربوهایډریټ قسم چې موږ اخلو نو هغه ته ویل کیږي مالټوز نو دا و اولیګو سکرایډ زو امید کوم په دې باندې تاسو پوه شئ وي د دې یو قسم پاتې شو پالیسی سکرایډ ان شاء الله په بل لیکچر کې چې دی اپلوډ کوم که تاسو پوه شئ وي د نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ خپل فیډبیک باندې ضرور راکړئ. تھینک یو ډیر مننه.